ملګری چې راغلی دی علما مدرسو والا ټول چې کوم دی شکر گزارم دعا کوم چې الله تعالی دې مونږ په خپل کاس کې د خدای په ځمکه د خدای نظام په هغه کې دې الله مونږ ټول کامیاب وکړي امين جهدا دا دې ستنې لاوا صاحب کرام موجود دي دا دې ستنې لاوا کوم دې علم څه پای درښتا کوم چې کلم کوم په چرانو حکم کو ان شاء الله دې دې بیا خپل په جهاد ته تیار وکړه ان شاء الله نعرہ تکبیر